بسم الله الرحمن الرحیم. د حسن انتها د مینې زور د محمد صلی الله علیه و آله و اصحابه وسلم. د زړونو په دنیا باندې راخور د محمد صادق دا مقام د بل انسان په نصیب چرته. ته ګوره لور په لور او کور په کور د محمد. د دې دور د غزل نماینده شاعر زما د زړه نه خوښ شاعر ډېر ګران په ما باندې ډېر ګران ښاغلی اقبال شاکر صاحب او دغسې ډېر ګران او محترم ښاغلی نظیر یوسفزی صاحب، زما کشر ورور او ما باندې ډېر ګران ارشد جان شاهکار صاحب، عادل صاحب، محمد علي صاحب او فضلداد فضل صاحب، شمشاد انگار صاحب، دا کم ملګري چې په سټیج ناست دي کېدای شي د چا نومونه مانه هیر شي، خو بهرحال زه مننه او ستاینه کوم مخامخ ناستو د قلم قبیلې ډېرو ګرانو ملګرو. زه دا کومه خبره چې دوی مونږ دلته کوله نو هغه دا وه چې یاره د سوشل میډیا په دې دور کې کم خلک مشاعرې کوي نو په حقیقي معنو کې عمده خلک د پښتو خدمت کوي. دا نور خو ټول کاروبار دی. ډېر ښه. زه خبرې ډېرې ځکه نه کوم چې هغه آخري وخت دی، تاسو به هم تنګ شوي، خو بهرحال خالص روماني شعرونه یو څو درته ویمه ټوکړې او بیا د سپرلي یو نظم چې لرې مې د زړه نه هر یو غم که چې وده شمه، ما ته د سنګلې بالغ سم که چې وده شمه. لرې مې د زړه نه هر یو غم که چې وده شمه، ما ته د سنګلې بالغ سم که چې وده شمه. او ګاټي مې د سترګو راوتلي شوګیرو سره، ګاټي مې د سترګو راوتلي شوګیرو سره، ما له په سرو شونډو کاوه دم که چې وده شمه. ډېره مننه. او دغه کې یو څو شعرونه دي چې شرابي غوندې موسم دی زه وده شه، ګله ستا را سره غم دی زه وده شه، او ستا نیازبینې سترګې هم مرغۍ مرغۍ شوې، ستا نیازبینې سترګې هم مرغۍ مرغۍ شوې، زما هم سترګو کې نم دی زه وده شه. او هسې نه چې ګستاخي زمانه وشي شاکر صاحب، هسې نه چې ګستاخي زمانه وشي، کټ مې سم دی کټ دې سم دی زه وده شه. ډېر ښه. بیا ووایه دا شعر. هسې نه چې ګستاخي زمانه وشي، کټ مې سم دی کټ دې سم دی زه وده شه. او ته د ګوتو قلمونه په خپل زړه ږده، زما زړه قلم قلم دی زه وده شه. ته د ګوتو قلمونه په خپل زړه ږده، زما زړه قلم قلم دی زه وده شه. او زه صادق به غوټې غوټې ژوند ته ژاړم، زه صادق به غوټې غوټې ژوند ته ژاړم، په ویښتو دې پروت شبنم دی زه وده شه. او یو څو شعرونه دي نو بیا درته نظم ویمه چې ځواني دې هسې هم د ډکه پکه ښځونکه، ځواني دې هسې هم د ډکه پکه ښځونکه، دا تنګې جامې مه کوه هلکه ښځونکه. ډېر ښه ډېر ښه. ځواني دې هسې هم د ډکه پکه ښځونکه، دا تنګې جامې مه کوه هلکه ښځونکه. او په لاس کې تور بنګړی لرې په غاړه کې زنځیر، په لاس کې تور بنګړی لرې په غاړه کې زنځیر، د زلفو نه دې جوړه کړه بیچکه ښځونکه. په لاس کې تور بنګړی لرې په غاړه کې زنځیر، د زلفو نه دې جوړه کړه بیچکه ښځونکه. او د مخ نه دې ایستلي دي په تار باندې ویښته، عنایت صاحب د مخ نه دې ایستلي دي په تار باندې ویښته، میک اپ دې مشاهده کړه بې نمکه ښځونکه. مننه. د مخ نه دې ایستلي دي په تار باندې ویښته، میک اپ دې مشاهده کړه بې نمکه ښځونکه. ډېر ښه دی جي. او صادق وایي شډل بډل پښتون نه به دې زار کم، صادق وایي شډل بډل پښتون نه به دې زار کم،
نامه د پښتنو د کړله سپکه خزونه کا